حمد و سنا و ستایش مر آن خدای راست که خالق آسمان ها و زمین است درود و صلوات بر روح پرفتوه سید عالم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و اصحابه و سلم های محترم تلویزیون ملی افغانستان السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکات دوستان عزیز باز هم وقت نشه برنامه دخلاصون لاره یا راه نجات است و ما در خدمت شما دوستان و عزیزان قرار داریم دوستان عزیز مبحث امروز ما که باید سرش بحث صورت بگیره یمین است یعنی قسم قسم چی است؟ انواع قسم کدام هست؟ قسم در کدام عرفا باید یاد شود؟ به کدام با الفاظ باید یاد شود؟ در کدام کارها؟ در کدام امور باید قسم خورد؟ با کدام قسم ها کفاره لازم میشه این موضوع رو که یاد کردم انشالله که جناب شیخ بزرگوار محمد عزیز الله المسهری امروی ما هستند که بالایش انشالله بحث میکنند جناب شیخ سیب بسیزد خوش آمدین صفا وردین مانده نباشین جور باشید که موضوع یاد کردم جناب شیخ سیب یمین است موضوع بحث امروز ما یمین یا قسم است و انوایش را هم گفتم که بچه نو است اصلا خود قسم چی است ان وایش کومه است بلای کوم قسم ها کفاره لازم میشه بفرمایید الحمد لله اهله والصلاه على اهلها اما بعد د مخکنی موضوعات په تعاقب کې اوس منګاده یمین موضوع چا هوادوالو تا او په عموم کې د نړۍ مسلمانانو ته وراندې کو تر څو چې دلته د یمین د مبحث خلاصه مون دوی تو وړاندې <سؤال> او دوی تر دي اهميت معلوم سي بشرح مزامين د يمين چې سړي مطالعه کی د دې ټولو مقصد د غدي چې باید مسلمان د الله د نوم عزت او او د الله پاک نوم به ځایونه واخ او خلچه د الله پاک نوم یاد کو به دغه قدر وک نو داغه خلاصه دا بنیاد دی چې مسلمان په کار دی د مت متحد وی الہ العالمین قران عظیم الشان کې فرمایي ولا تجعلوا الله عرضه لا ایمانکوم تاسو د الله نوم د خپل قسمونو د پاره نشانه مو جوړو یعنی بے با کا قسمونو ما اخلي بی زا یو په هر ځای کې دا الله نوم مې استعمال وي. خوک بیا د یو چا استعمال ک او د الله په نوم باندې قسم وخور باید د الله د نوم قدر وکي د الله د نوم عزت وکي او داغه قدر عزت دا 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 كا دا او عزت داده کدا کار په شریعت کې کول روا او د قسم وخور چز به دا کار کوم نو باید وکي د الله د نوم قدر یقینا او کوي نه ک نو بیا قدر داده چې دا به په احترامه تر نو وشو دغه په نتیجه کې بده حنس سو په دې قسم کې بیا به د قسم کفاره ورک <متصف> <متصف> او او یاد د یو سړي د یو کار نه کولم په شریعت کې رواو جائز او د قسم مخور چيزه به دا کار نکوم اول خو په کار نه و چې قسم وکړ او خو قسم تر نو ويل سو نو د به الله د دینوم قدر کې عزت به کی یقینا دغه کار ته بنزدیګي ګنه ول قسم یاد کرده ها د الله نوميان جونم اما کده ناغه کار و شو حرمت د قسم په ځای نه شو کړي نو دغه سړی نه تقصير راغی نو قطعاً بده د قسم د هانسکېدل او کفاره بيور کی خو د خبره د ملګری بیت په دی باندې پوي سي چې ما ورته دوه قید وویل چې دا کولم جایز و و نه کړنه شو خو کولم جایز و داسې یو صورت او کداسی او زیک د قسم اخول چې حالت دا کار کول جایز نه بله په کار نه و چې دا کار مسلمانو کی دا ګناوه او د په دغه کار باندې قسم وک بله بیکار ناروا یا نو... کار ناروا بږي نو په دغه ناروا کار باندې د قسم کول صورت داده چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي دا سنجه بدا قسم ماتي او پدی قسم باندې به دوام نکي ولی خوشراندا کار نه روا ده ناجائز بله یقینا او چې کله د کار وکونو هغه د الله پاک نوم چې د اخستیو دغه حرمت او احترام تخون شو کتل بله یقینا او نو بنا کفاره بهم دی ورکي پس نو دایبا هم ماته ایدا قسم پدی قسم به دوام نکي او کفرشان بعد پرداس او د قسم د حمات يدل نو ورستو با بیا بر د قسم کفاره هم ورکي دلته یو خدغه موضوع ده چې مسلمانان باید په دې باندې پويشي چې په ناروا باندې باید قسم نه ونه قرآن بله بیا یقین کچیرته په ناروا چا قسم واخړ د دې قسم سره رسول ورته لازم ندی بلکې په د باندې د لازمه ده چې قسم دې مات کی قسمه خدا به کنه او کفاره هم بپرزه ښه مثلا یو څره قسم واخړ چې والله لا یکلم فلانن یو مسلمان روري ده او دې قسم خریزه به داغه سره خبرې نکوم بله نو د خوشريت ک ناروا د ناروا بله د ته مهاجر وویل کیږي کچیر ته اوڅوک عذر شرعي نه بغیر په ذاتیات باندې دی او مسلمان رور سره درې ورځې خبرې بندي کی د د اعمال صالحه به الله نه قبلي یقینا سبحان الله نو دا څومره سخت موضوع ده نو د مسلمان دور سره خبرې بندول داغه سره مهاجرت کول داغه سره مقاطعه کول دا شرع عنا رواه بله اوس دې قسم و خورشیزه و فلانی سره خبرینه کوم دای به خبرې وکي په شریعت او مایدا وکونه خپل قسم به مات کی او ردی قسم به بیا کفاره ور داغه یو بنیادی موضوع ده چې یو سړی وای ما قسم کړی ده زبر دې urur سره ډوډی نه خورم ما قسم کړی ده به زبر فلانی urur کوټه نه ورزم ما قسم کړی ده به زبر فلانی جنازیه ته نه نزم ما قسم کړې ده زبده فلاني دعوت نه قبلوم نو دا تور نه راوکارونه دي دا ناجیز دي اگر کسي قسم ما یاد کرد قسم خوده بشکنه. بشکنه و با او دماتول نو ورستو باید ده کفاره اوس دا خو هغه بنیادی موضوع چې مسلمانانو ته پکار دي پ نه راو او باندې قسمونه نه خوري او کفرندن دی او چانه پ نه راو قسم ویل شو قسم بماتې کفاره بد جناب شیخ صاحب دو سه بار تکرار کردین که مثلا قسم خدا بشکنانه و کفاره ش بپردازه کفاره قسم بناروا چی مقدار است و به چی پرداخت شو خو امیر رحمت تفصیل او بفرمای اوس دغه خبری ته توجه کول په کار دی چې دا قسمونه څو قسمه دي اقسام تمره دي او په کوم صورت کې موږ باید کفاره ورکو لکه مخک چې تاسو غی اجمال کې مقدمه کې دا وې فقهي استلاحات کیدا قسمونه درې قسم دي یو ته یمین غموس وي یو ته یمین منعقدوي او یو ته یمین اللغو دا درې قسمه قسمونه یمین غموس دې کلفز د غمس ته عربي کلمه ده او غمس غو په کول او دوبیدلو ته وي څوک چې په وشي کې غرق شي غرق شو غوپس او یمینی غموس په دنیا کې د سړی په ګناکه نه ووت په ګناکه غرق شو زکه کبیره ګونات او په اخرت کې که الله ورته سزا ورکې نو دی په جهنم کې غرق کېږي زکه خو ناروایه د هر دو صورت بله دغه دغه صورت او یمینی غموس کبیره ګونادا په دنیا کې ردی کفاره نشته او په دی باندې کفاره نشته اما سړی ګناهګار دی كم حكم اذاام كبيره گناہوں د چ تعلق د حقوق الله سره ده, ده دا هم داغي حکم لري یعنی کدا سړی رشتونی توبو بس او د سره نه په دې کار باندې په خیماني او استغفر الله اوې ندامت او کې او د خدا انه غوړي چې خدای ما او بخا امید دلایو یقینا اطائب من الذنب كما لا ذنب له حدیث کې رازي نبی له سلام مبارک فرمای چې وسړی د گنا نه قلبن توبو بس ضغطوبه الله قبلی او دا داسې دا ده کده سره چی ګنا نه بله یقین دغی نمینه غموس چې کفاره د دنیاوی او باندې نشته او کده به توبه مړسی نو غمس فنار په جهنم کې دغه پکېدو یو سبب دی د دې تعریف فو قاه دې توي چې یو سړی په مازی باندې قسم وکي بله او قصدا نه وکي او کاذب نه وکي دا طریقې په مازی باندې قسم وکي قصدنه وکي او کاذی باندې وکي مطلب دا د رقم کار باندې چې دای قسم خوري دا ترشه ويبي په تیر زمانه کې او دای قصدان کي په خپل اختیار باندې کي بله کس سره جبر نه میکنه خو دزي قصدن قسم مطلب نه خوب کړي په وی خدای خپل اختیار باندې لګیا دی او اختیار د عاقل دی او دریم مسله د پویګي دا کار نه ده شوی او د کسبن کوي دروغ دروغ باندې کی. کی،, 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 کی نو علم ور لرسته د پدی خ پویګي چې مثلا دا کار نه ده شوی نه شوه یقینا نو د راسي یا محكمة کې یا قاضي پمخ کې یا د حکم پمخ کې یا هم د ش یو مجلس کې نو د قسم خوری چې دا کار زما د په الله قسم وی امدا شوي او دای پدی پویو چې دا کار د سينه نشو یاره په یسو په لالچ یاره تعصب د وجې یا د بیباکۍ د وجې داسې یو قسم نو په مازی باندې په زمانه گذشتہ په تیرہ زمانہ باندې چې یو کار التا د ته معلوم دی چې دا کار نه دی شو نو دې قسم مخری چې شوې دی یا د ته معلوم دی چې دا کار شوې دی او دې قسم خوړي چې نه نشوي نو تا دواله صورتونه کې دی يمين ته يمين غموسوي او دا کبیره ګناه ده ای قسم غرق شو دی دا موند دنیا حرکت کوي نو د دنیا ته ګناه غرق شو دا د دنیا ته ګناه غرق شو او په دې پوی دی چې د زد روغ ویم او بیا هم د الله نوم یاد ای نو دا يمين غموستای دا بیا کبیره ګناه ده دا سړی به توبه وباسي او امید دي چې الله ورته موافقه جناب شیخ صرف په کفاره ا مختصرن بگوین کې مګن وخت وقفه است کفاره چی است نو دې کې کفاره نشته یمین غموس کې کفاره نشته خب د یمین غموس په ډیره ګنا ده د دې کفاره دا غره چی توبه دی وباس او دغه رقم دیګه کې است او هر چی یمین لغو دی هغه کفاره هم نه لري او ګنا هم نشته وا قسم یمین منعقده چی دی په کې بیا کفاره ده بیا یو کفاره مالیه ده او بل کفاره بدنیه ده کفاره مالیه دا چی د یو غلام آزاد ک اختیار لري کسړي غني وي مالداري کداغي يا ب غلام ازادي کړدي وسوال او يا بلسو مسكينانو ته جامي کوي سرنه طرف خو پوري او يا بلسو مسكينانو ته نن خوراک کوي وي روزه بګيره د بیګا ډوډۍ وي وي روزه هم بګيره نو مالیش. دا خو کفاره ماليه شو ماليه دا دغه چا واختي چاغ مالدار غني وي اوس کې اوسړي فقير دي قدرت د دي نه لري بیا بدریو رځي پېدار پېروږي ونيخه بخیر سلام ماته شین جناب شیخ صاحب دوستان عزيز ما توجه داشتند كه موضوع يمين يا موضوع قسم را جناب شخصي بر موږ ما تشريح كردند دوستان عزيز توجه داشته باشين كه قسمت اول برنامه خو عموما ته كه بحث در بينه جناب شيخ صاحب ميباشه او در بينه گردوننده ميباشه بخش دوم ما بخش سوالات است كه مور از بيندا عزيز ميگیریم متوجه باشين كه در اسكرين تلويزيونتون حتما یک شماره تلفن از او را هم بینین و آدرس اینترنتی هم است هر سال که پیرامون فقه مبارک داشته باشین دهی شماره و دهی ای آدرس اینترنتی بر ما روان بکنین حالا دوست عزیز میریم به یک وقفه بعد از وقفه باز هم در خدمت شما دوستان و عزیزان هستیم دوستان عزیز باز هم خوش آمدین دخلاصون لاره همه توی یک برنامه هست یعنی راه نجات جناب شخص به بزرگوار همراه ما هستند مقدمه و بحث بسیار زیبار پیرامون یمین یا قسم بودی را شنیدین. بخش سوالات است دوستان عزیز ما هموطنان گرامی ما بر ما سوال را آن میکنن طور که پیشتر یاد کردم باز هم در اسکرین تان هم شماره تلفون هست و هم آدرس اینترنتی است میتونین که هر سوال پیرامون فقه مبارک فقه شریف داشته باشین ایره پرسان بکنین میریم سر بخش سوالات جناب شخص باز هم خوش آمدین ان خسته نباشین هموطن عزیز ما بعضی سوالات هم برای ما شریک ساختن اولین سوال بر شما میخونم کس پرسان کرده که آیا بر مردها اجازه هست که از استفاده کنن اگر اجازه نیست چی حکم داره ترا ملګریته منګه دغه وایو چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایلی دا دوه شیان دي الله حرام کړی دي زموږ د امت لپاره نه وباند یوسر زردي ته لا او بل اوري خم دي ابرشم ابرشم د اوري خمو او د سرو زرو استعمال د ناری نه د پاره د نارواد استعمال جائز دي او یو د ضرورت وخت ده بله اخو جدا موجوده مونږ یو فقہی قانون لرو الضرورات تبيح المحظورات په وخت د ضرورت کې یو شی چې عام حالاتو کې ناروا وي اغه سره د اباحه او د جواز معاملې کی خو دانو یو د دا ضرورت موجود مثلا د نبی علی صلواۃ و سلام د اوری اقدس کې یو صحاب دی داغه پوزه په یو جنگ کې کټسوی ده د پوزه پریده او دبیني نوبیا د سپینو زرو په ځورته جوړه کړي از نوقره از نوقره او کې جوړ شوه د څو خروستو هغه بدبوئي کړي نوبیا هغه وخت د ډاکټرانو یا د طبيبانو مشورې داد دا چې د دا سپینو زرو دلته بدبوئي کوي کړي سره زرو جوړس بیا مشکل نه یقينا نوبیا نبی الله صلی الله تعالی وسلم د سرو زرو اجازه ورته کړي بله نو دا یو ضرورت دی ضرورت په وخت د ضرورت کې استعمال بیا جائز دی او د ضرورت نه بغیر نو بیا دا ناروا دی او د حرام دی او د ضرورت بارکه مونږ باید دا وایو چې از ضروري او تقدروا بقدر الضروره او باند ازي ضرورت بس داسې نه چې نوم د ضرورت وي او بیا سړی د ضرورت نه زیات استفادو د دینه بسړی ځان اوسد او بل اوریخم هم همدا سی ابریشم ابریشم خو د ضرورت په وخت کې داغي استعمالم جاهز دو سحابه کرام راتنا به کوم مشکل نه سه یو صحابیدو سحابه کرام دا غوی بدن خارخت لري اه درسته نو چې هر قسم جامه وي اغوستله هغه بدن به خارخ کوه ا په دانی کېدل بیا بیاغي وینه کولا پیپ بترناتو نو لوی مشکل بترنه جوړو نو نبی علی صلوات و سلام هغه ته دی اجازه کړي وا چې تاسو ریخم واغون اه لباس ابریشم نو چې لباس لباس ابریشم به واغوسته بیا با بدن به جوړسو څه مشکل بنور نو د ضرورت په وخت کې استعمال جائز ده خو ضرورت به وي او د ته بسلای ګوري چې از ضروری بل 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 او تقدرو بقدر ضرورت نه جوړي او د ضرورت نه اخو د سرو زرو او د وریخمو استعمال د نارینه د دا پارچې دامنحت بخیر سلامات بشین دوست عزیز توجد داشته تو باشین کسایي کې سوال میکنن جدا برنامه مورا تعقیب وکنن چروا بخاطر زی کې سوالات را کې ما از جناب شیخ صاحب مطرح میکنیم این سوال ارسال شده هموطنان عزیز ما هستن اونا حتما باید سوال خود بشنو چرا همه طور خود نمیشه که سوال بکنن باز برنامه ما را نشنون یا نبینن جناب شخص از شما بسیار تشکر بروم سر سوال دوم آمیان. یا کدام بس مانده در مورد خب میریم سر یک سوال دیگه که یک دوست عزیز ما یک برادر ما چه خوب یک زیبا سوال کردن میگن که در نماز در هر رکعت نماز علاوه سوره فاتحه ما تاسو سوره اخلاص میخوانم تاسو سوره اخلاص میخوانم ای آیا اجازه است برم بیانې در حاله کې ما دغه سوره ها را هم یاد دارم ولی تاسو سوره اخلاص ځنه قلو هو الله احد میخوانم پر شانه اجازه ست نه ده دغه ورور تمونګه دغه وایو چې یو خود جواز مثلا دا. چې دالمز وشو او کومزونش در مونز شوید در مونز جایز دی زکه په بديل مانځکه د هم سوره فاتحه لستلیدا او همي ور سره زم ديو صورت کړې زم د صورتي د سوره اخلاص له ستل بله بله نو کوم چې فرض واجب دي دا کار د سر تر سهوله د دې سړيل منز الشوایل خو نماز شوه ام یو موضوع دا چې د نبی کریم صلی الله صلح علیه صلح. و سلم عادت مبارک ده او چې پټول منزونه کې یو صورت نه دی ویله سورتاي مختلفه مختلف سورته مختلف نه به نبی عليه الصلاه والسلام له ستل نو بناء ان دا کار د سنت خلافه نبی صلی الله علیه و سلم په طریق خلافته نو دا ترک سنت دی او دی طرف فقې په استلاکه مکروه ویل کیږي سړی قدرت لري چې نور سوراتونه یاد دی او هغه ویل شي او بیا هم التزام د یو سورته کوي نو دا عبادت دیونه کیږي اگر یاد نه داشته باشه بس قوم معذور است معذوره بسیار زما تشکر جنم شیخ صاحب یو سوال بسیار مهم یو برادر مروان کردن اتمان معلومدار بوده کې دینمی زمستان که گذشته حتما یک گوسفند لاندی کردن یا چرا هم برش یک سوال پیدا شده میگه که زمانی که قصاب امی گوسفند سر میبره یا حلال میکنه به خاطر لاندی کردن ازی مکمل امی گوسفند امرای امی پوست و پشمش ایره داخل یک دیگه اب جوش میکنه که که باز امی پشمش آسان کنده شونی اما درون دلشه که عبارت از شکمبه و روده و ای خالی نکرده بناوند در صورت کې ګسفند داخله آب میکنه ای خود تبنجوش میخوره آیا مواد درونی کې در درون شکمبي ګسفند اسوي د د ټامام غوښتو پوست از ګسفند ای آیا تبخير میکنه نه میکنه باه از غوښتش استفاده وکنن یا نکوننن سوال طويلم شد هم تو یو سوال طويله ده دا زمو فقهاو په دې باندې تسریح کړی ده چې کپسوي او یا چرګوی عموما خلک په کورونو کې دا ذبح کوي او دا زنانه او یا د قصابان د دیل پاره چی 2 تا سنتي نو په جوش وبو کې دا کتک بله او بیا غو کې او د درې جوش امر کی زکه وړي سخت دي بله بله نو دا کچیرته د خټې نه د مواد د لری کړي وی یعنی هغه کلمی او لری دا او دای وي استلوي او کشيده باشه هغه ويستلې وي اغه دم مصبوحه اگر جاري وینې چې په دې ځای باندې پرتوی اغه یې منځلې وی پاک کړی وی, وی, وی نو پس تاغه کې به ادا کار کړی وی څه مشکل نه لري اگر اگر مواد درونش نه کښیده پس سوال کې چې ځی کړی چې مواد ویอัลته نو بیا دغه مواد خو نجاست دي د مردار دي او دغه تبخير سره دغه نجاست په دیغهخه کې د نننن نوځي نو بنا اند دې خړل بیا جایز نه دي ان شاء الله که تاسو د دې کار نه بیا ځان وشات او د خپل اسانتیاو په خاطر باندې شرعی مشکل باید تو پیدا اول مواد درونش که برات از روده و اون موش شکم ایره بیرون کنن بعد از بازم میکاره بکنن جناب صاحب گفتن که شرعا جواز داره جناب صاحب یک سوال بسیار مهم دیگه وارد شده دوست عزیز ما سوال کردن که یک ده البته در قریه جات ما شما یک قسمت زمین است و این زمین مربوط کل قوم است یک کس پالو مسجدالبته از قسمتاز زمین مسجد درست رد بهخاطر ادا نماز و یک برادرممهد پالو مسجد یک خانهبرخددرستردهیک خانه قسمت زمین مسجد دخان خد ردهخبنبا مردم قوم آاهشدن که قسمت زمین مسجدردخانخدردهچن خانیشه وراننن زمین از ششبگیرن قیمتشهبرچا چکلې وزمکه د جمعه د لپاره وقفه د مسجد د لپاره وقفه او خلک وزمکه متعین په اتفاق باندې چته د جمعه او داغه یو چردیوالی یو معلومات یو نخ اوشي بله بله نو د مسجد د جوړیدلو نورستو د مسجد د تعین نورستو د تخزمکه نه په بل حیثیت باندې استفادہ نه راواد بله دا ناجائز سوک د دینه بل شی نه سي جوړول اگر ام یو دم دې ولኹدا پېش برده او حق مسجد ته غت کړده نو دغه کس باید د جمعه ځمکه بیرته واپس کړي یا نيخانی ش پس دوباره به غلطونن اا کوم کماندازه د جمعه دا چر دغه سړی په کور کې راغلی ده دا وقف سوي ځمکه یي متعینه شي وې د جمعه لپاره نو د دې اجازه استفاده ازونه اجازه نسته سلامونه اما کچیر ته دا سوي چې نفسه دی خلکو ویلي چې دغه طرف کې جمعه جوړو خوب په خپل ذهن کې په خپل دانسره یو مشوره دا سې کړی وی خدای زایورت متعین کړې نوي جدا کړې نوي بی نو بیا دغه سړی کور کې دا ایسره وستي بیا په دې کې دا مسجد حکم نه لري سم ځای قنستبي اوه بخیر سلامت جناب شیخ صاحب یو سوال دیګه هم فکر میکوم چې د جایډاره برنامه مې یو سوال سوال بسیار مهمه ده وهي مورته میراث اسه یا کسې تو سوال کړ دا کې ما پنځ خواه را بودیم البته ای سوال از طرف کدام خواهر ماست پنج خواهرا بودن از پدرشان یک مقدار دارایی به میراث مانده دو نفر از اینا عروسی کردن رفتن به خانه شوهر خود و از مال میراث هم حسه خود گرفتن و رفتن سه دون هم دیگه خرد بوده و این سه دون خرد پیش ماماها بودن ماماها از یاد کار کردن که گویا برزی دخترکای رزه یگان گوشواره گرفتن و یگان لاکت گرفتن اجدار برش دادن اما تمامه میراثک از پدرزنومده بر خود قبض کرده حکم شریعت الهی چی است دلتا دغه درېجنہ کانی دا کومه چې د میراث حصہ نه دا ورته رسیدلی <تصفح> او د مامغانو دوی ته لاقات یا بلشي یا یې وعده ورکړي او یې ورته ورسپارلی دي او داغه په عوض کې د غزمکا د مامغانو اوس اخیستنه او یا یې د تلا ورته اخیستې لاکاتی ورته اخیستې دوی پاغیر ذکرې او د دې مکه نه د جنکیانه تیرې شوې دي کا mm -hmm. چیرته د غ جنکیانه نابالغه وي نابالغه بودن بله د دوی هبه چې داسې نه ده تهبه بشرط العوض وي بله well. او کبله معوضه وي mm -hmm. د نابالغه هبه چې ردانسيک oh. د نابالغه صدقه د نابالغه هبه هر هر شی چې دې ته ضرر پی متوجي کیږي دا د نن نه دسی چې کنن حق میراث شق قوم یو طرف شون کاکایش مداخله کنه یا کس مداخله کنه حق از مو مو بگیرن بره د دختر کو بتن نو دغه صورت کې مونږ دعویو کدوې ما شومانوي بیا خدا هبه تدوي نه دسی سوي نو دادي محکمیت ترلاسه او محکمې کې به د خپل وضاحت ورته وک یقینا او کثیر تدوي بالغ وي پاست بلوغه دغه مامغان دوی غولول دي او یای دوک ور کړي یای یا سوعدي ور سره کړي دي خدا غړي رزمکه دا مامغان اوس په تصرف کې راخست دي بله خو د دوی سره هغه وعدي مامغان پوره کړي ندي او اوس دا غاړي چې مونږه دوک شوي او مونږ سره دوی دوک کړي مونږ د خپلې صبر ته غاړو کچیر ته دغت متروکه زمکه دا د پلار دا د خويندو او د ورثه وترمن تقسیم شوي و هر یوی خپل حساب له شوی او د حیسه د بلتون نوروستو هر یوی خپل ایسه کې تصرف کړي بیا بعد البلوغ چاته هېبه کړي یا بلا عواز یا مع العواز بیا دا هېبه تمامه بعد القبس سیده شوي او کچیر ته داسې مشترک از م کپراتوي د دریو خويندو شريك از م کپراتي یا د پنزو خويندو شريك از م کپراتي نو دا هېبه د مشاعده هېبه د امر حیسه مشترکه ده دا شریعت کی جایز نده بیا هم دوی حق لري چې ما ماګان سو بخیر سلامت باشین جناب شاه خسته نباشین، باشین ان شاء باشین برنامه ما آخر شد و از بحثتان سیر نکردیم سوال هنوز باقی است ان شاء الله بعد آینده انشالله. شما زنده با عافیت باشین دوستان عزیز بحث امروز ما در برنامه دخلاصون لاره یا راه نجات قدر بود تقدیم حضورتان کردیم دوستان عزیز توجه داشته باشین البته شماره تلفن و آدرس اینترنتی که در اسکرین تلویزیون های شما هست میتونین که سوالاتتان را روان بکنین بعض دوستای عزیز ما که سوالات خود روان کردن یعنی متوجه هستن منتظر هستن که جواب سوالاتشون برسه و خطا نشون بخاطر خاطر که تعداد سوال ها زیاد است ان شاء الله نوبتشون میرسه و جناب شیخ صبر خداوند عمر طویل نصیب بکنه بر تمام سوالات شما جواب حتما ان شاء میتن دوستان عزیز تا دیدار آینده و برنامه دیگه خداوند یار و یاور همه ما شما بود thank you